سلام علیکم چې زه د دوی مشر راجا وې ښه او بس یار دا خو زور دی خو زه دا به چې دا ټول ښکلي زما وې او زه د دوی مشر راجا وې نو لږ کار خو به دغه کوی خو چې پیسې ورکولې مور پلار ما تاسې په خندا وې رښتیا که ښکلو ته کاته ګناه وي رښتیا که ښکلو ته کاته ګناه ده نو بیا خو جنت ته زما تله ګناه ده او خدای خبر شیخ ورباندې څه کړي دي چې زه ترې اخلم وایي خوله ګناه ده خښ مې شو په زړه باڼه ستا کاږه واږه باڼه چا ته نیغ نیغ پورته کړي چا ته مړه کاته باڼه سترګو باندې هېڅکله خپل نه وي درانه باڼه ستا د راتلو لاره کې نن به کم خواره باڼه چېرته درته وسوځل او چېرته د کارغه باڼه ته مې تماشه شه بیا به زه دې تماشبین شمه ته راته عین شه بیا به زه درته عین شمه مینه پښتنه مې ستا د حسن غرور نه مني ته زما شمله شه زه به حال ستا د جبین شمه دواړه لارې نیغې شنه ستا کوڅې ته تللي دي مړ زه په کشمیر شم که غازي د فلسطین شمه مینه رانه ځان غواړي پښتو رانه جانان غواړي دوه زړونو کې پاتې شم پښتون شم که مین شمه جوړ د بوډۍ ټال به چې د انور او د باران په مخ ته د قاره سره شه بیا به زه په ژړا شین شمه ځکه زه بدل شومه چې ستا سترګې بدلې شوې ته هغه دغه شم بیا به زه هغه زرین شمه زه اسلامي قانون منم نور څه پکې نه منم اسلام منم خو د مکې د امریکې نه منم لکه شیشه مودام په خېټه باندې سر دي ځمه غنم یې خورمه خو پکې ډکې پړکې نه منم تڼۍ تڼۍ باوېزانې د لیوانو خوله کې زما د شپون زړګي اواز چې کله تا ته رسي د جیټ په میاشته کې د خیګر روزې مونږونې وې د روژه ماتې رنګو ثواب د چا ته رسي د زړه زخمونه مې تازه شول ساقي ما له یو ګوټ په شین پرلي کې راکړه زه شیشه نه غواړم نشه غواړم جام د سر وکړي کنډوري کې راکړه ما د زړه تنبې لرې ساتلي دي ما د زړه تنبې لرې ساتلي دي څوک به د هوا په بهانه راشي یو ځل چې سپینه کوکۍ ښکل کړمه بیا د رښتینی زمانه راشي زه خو بیا نه ویم نه په هوا او نه په نایې چې دا ته دا څه بلا یې بې ګودره دې لا وکړمه څه ګمراه رهنما یې جنتونه راته ښایې او دوزخونو ته مې بیایې نو ما وی چارې خو به پېښې خو اوس پوه کوم چې لالا یې تا چې مخ زما نه ستون که نو ستون غم دې بیا راستون که خو راستون غم دې زما ستون که تا چې مخکې راستون خسې ته خو چاله نه دې خیر دې زه له راغلی ما خو پام کوه چې ځان درنه ورک نه شي چې زه ښکلی ما ما ته په اوربل کې ګومنځه خوا دې خوا مه وښه زه به داسې ډېرو اوربلونو غورځېدلی ما بیا یې لیونی سترګې په چل ما ته راواړولې دې لیونو سترګو د پخوا نه زه خوړلې ما نو تا خواړولې نشته چې چا باندې خوږېږي نه ځان ته مې نږدې کړه په ما یخنۍ نیولې ما خلک راته وایي ګل کاکا نه بس کمنې شه ښه په جان نارې که ګل کاکا خو زه ساتلې ما ستا باڼه زما باڼه یو بل ته برن شو خدای د خیر کې پښتانه یو بل ته برن شو غل کنډر مات که د پاسه پې غل راغی کوربه چپ پاتې شو غله یو بل ته برن شو دک ته فریب زخمیت باندې دې اور ولګي د تشي خولې په محبت باندې دې اور ولګي درنه یې کو خپل مقام او خپل حیثیت دلبره ستا د دې حسن دې فطرت باندې دې اور ولګي چې په راتلو مې خپل یار ځان سره رانولي نو داسې بې فیضه مصیبت باندې دې اور ولګي چې پکې سوال د قبلېدو مقام ته ونه رسي داسې سجدو او عبادت باندې دې اور ولګي صابر څوک چې د مظلوم پکې اواز نه اوري نو داسې بې رحمه سلطنت باندې دې اور ولګي یو وایم بس چې په سخته کې پکار شي جانان دی ته وایي نیکي د هېڅ چا خیره نه کړې انسان دی ته وایي چې غېږ په غېږ او خوله په خوله شي د مینو دیدن نو شپه د معراج ورځ د اختر عاشقان دی ته وایي چې دوه یاران د محبت سره یو ځای شي که نه هر څه نه زیاته خوشحالي په جهان دی ته وایي په مال دولت کې خو د فرض ورکول د زکات څوک چې د حسن زکات ورکړي سخیان دی ته وایي
ځواني په برېت اوږدو سړو باندې نه ده ګله چې د وطن په نام قربان چې ځوانان دې ته وایي ساقي ما نور د جام د څکلو نه قسم کړی دی ما د پیالو د ګڼګولو نه قسم کړی دی تا بیا په شونډو د مګري د لفظونو کبین ما د خوږو خوږو خوړلو نه قسم کړی دی ما ویل ته د خپل ښایست نه څه خبرې که نه هغې ما د مخ کتلو نه قسم کړی دی ما دې تپوس وکړو ګودر ولې پیکه پیکه دی هغې ما ورته راتللو نه قسم کړی دی ما وی که ما درته اظهار وکړو نو بیا به څه وي هغې وی تا خو له کنځلو نه قسم کړی دی دا چې تمامه ورځ تسپې اړوي هسې په نورو خلکو خپې اړوي دا چې زمزم په موږ د ورځې وشي دته ساقي د شپې کاسې اړوي ستړي مزدور ته زه په دویم ځل نه ویم ستړي مزدور ته یو دمه دمه شیخ ستړي مزدور ته یو دمه دمه شیخ د جنت ګرانې فلسفې اړوي د کوڼ ملا زړه یارانې ته وکړو د ګاونډي په لور روجې اړوي د جومات چړې دغه څوک سپین ګیرې شپې په دیوال د میکدې اړوي زنداباد زنداباد دا منگ سره گل کاکا اخیری مرحلو کې راورسېد د مینې